زچ حالتا شمنا كما رحمة للعالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. قدر مندو تشي دا غنمو دا خوش بغمبر حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دا مبارك سيرت وبيار دا نعتيه او حمديه مشاعره پناما يا عنوان باني جوڑا کھڑے دا پا حمدي ناتیہ او حمدی مشاعری کی بعد ہیواد گنش میر شاعران لکھوالان او ترانکم تران ویون کی ملگری با ملتیا کوی لا تاسو ٹھول را غلو شا غلو سخ بخورا درنشت ہی لکو چی حمدا اسی تر پای را سر ملا او باتی سی دا حمدی غنڈی دا مقدماتی وینا لپارا پڑیر ادب او مین بلن ورکو دا ترانو او ترانم ریاست محترم رئیس صاحب مولوی امان اللہ مستغفر صاحب تا چی تر درز تشریف راوڑی را غلو من منو تا دا ننانی غنڈی بابا مقدماتی چوٹکی ورغو راوی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا افغانستان دا اسلامی امارات د اطلاعات او کلتور وزارت د فرهنګ او هنر معینیت ګران قدرمن معین صاحب محترم عزیزی صاحب او د افغانستان د اسلامی امارات د اولمپیک ریاست لوی رئیس محترم مولوی احمد الله وسیق صاحب او داس نور زمر درانه او خواجه شاغلی میلمانه د شراغلاست ترڅنګ ویاړو چې زمر سره نن په دې پرتمینه غونډه کې او په داسې یو بابرکته مجلس کې شرکت لري دا چې د دې دنیا تخلیق او پنځونه د څه دپاره سوې د چا د لوري د چا دپاره سوې د چا د سترګو سوې او چا کړې هغه چا چې د دنیا تخلیق کړی د هغه د حمد په اړوند او هغه چا چې د چا دپاره د دې دنیا تخلیق سوی د هغه د صفت او نعت په اړوند باندې مو دا ببرکته او پرتمینه غونډه رابللې ده نو خبرې به مخ ته مشران راته کوي هغو ته به انشاءالله وخت ورکوو او ترانه ویونکي او شاعران رونه به زموږ سره خپل خواږه خواږه کلامونه شریکوي صرف د دې ملګرو د شراغلاست
او هرکلی د پارمو غوښتو چې تاسو سره د څو جملې شریکې کو. محترمو، موږ دا غونډې چې جوړوو دا ټول د دغه ملګرو د دغه خپلو ورونو او خپلو هیوادوالو دپاره، نو په دې کې به خامخا داسې راځي چې ډېر ملګري به راغلي وي، ډېر ملګري به پاتې وي. نو هر وخت ملګري دغه ګیله کوي چې ولې پلان نشته، ولې پلان نشته. دا ټول په یو وار راجمع کول دا ممکن نه وي، ځکه دا د افغانستان د دې لیرې لیرو ځایو څخه دغه ټول د راټولول دا یو ډېره ناممکنه خبره ده. خو بیا هم موږ تر خپله وسه پورې کله بعضې ملګري راوغواړو، کله نور راوغواړو، کله نور راوغواړو، نو انشاءالله دغسې غونډې به نور هم دوام لري، دغسې غونډې به نورې هم راغواړو. نو انشاءالله د مشرانو په سپارښتنه او غوښتنه باندې موږ مو هر وخت په خدمت کې یو. که ملګري که پاتې شوي وي هغه به هم انشاءالله په نورو غونډو کې بیا راغواړو. نو چې کوم ملګري دلی وي هغه ملګرو ته مو مخکې هم دغه اعلان کړی و چې زموږ سره نوي نعتونه یا حمدونه هغه که ترانه ویونکی وي او که شاعر وي زموږ سره باید دغه دوې موضوعات شریکې کړي، چې هغه یو د حمد صنف دی او دوم چې دی هغه د نعت صنف دی. نو اوس به ملګري زموږ سره هغه خپل کلامونه شریکوي. الله مو هر کله راوله. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مهم بیانې او وینا لپاره په ډېر ادب او ویاړ سره بلنه ورکو د افغانستان د اسلامي امارت د اطلاعات او کلتور وزارت د کلتور او هنر محترم معین صاحب مولوی عتیق الله عزیزی صاحب را بولو چې تر دریزه تشریف راوړي او خپل ارزښناک وینا را واوروي. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ډیرو محترمو هزارو، د ترنم د شعر او ادب مخکخانو، بلبلانو، مؤسسینو د حماسي شعر او ترنم، همدارنګه د اسلامي امارت یو لړ محترمو د بیلابیلو دوایرو مسؤلینو، لیکوالو او درونو هزار، و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. واقعا سیدی تاسی په مخ کې او په دې رنگین محفل کې، په دې منور محفل کې د موږ غږېدا خبرې کول یقینا ډیر مناسبت نه وسره لري، ځکه کوم نورانیت او کوم پیوزات چې زموږ د دغه بلبلانو له حنجرو د دوی له شاعرونو د دوی له آوازونو څخه موږ واورېدل او ان شاء الله تعالی دوام به لري، همدغه د دې مجلس سره زیب او زینت کوي. زه زیاتې خبرې نه کوم. د ترنم او ترانو د ریاست د محترم رئیس صاحب، همدارنګه د ملي رادیو تلویزیون ترنم د برخې د محترم رئیس صاحب او د نورو ملګرو چې په دغه نوښت کې دوی سعی وکړله، کوششونه یې وکړل او دغه محفل یې جوړ کړ، دا واقعا د ډېرې ستاینې او قدردانۍ وړ ده. ډېر وخت د موږ همدغسې ارمان دو چې د حمد او نعت دغه کلامونه، دغه شعرونه او د کلمې موږ واورو. هغه د حماسي شعر او نظم بهیر الله تعالی د تاسې اتلانو په توسط، د تاسې د قربانیو په توسط باندې الله تعالی د هغه برکات او د هغه قوت
هغه هر چا ولید او که په ساده الفاظو باندې ووایم د استعمار او د دښمن د هغه لویې میډیا چې امریکا ناټو او د دوی اشربان یعنی لسګونه هیوادونه چې دوی دلته راغلي وو یوازې هغوی له افغانانو سره په توپک باندې جنګ نه کاوه بمونه یې نه ورول هغوی دلته په سوونو میلیونه ډالر د افغانانو د ذهني انحراف لپاره لګول هغوی یوازې تعلیمي مراکز نه درلودل هغوی د موسیقۍ د ابتزال د فاحش شاعرۍ او د نورو لغړو برنامو لپاره په میلیونونو ډالر ورکول لسګونه تلویزیونونه لسګونه سوونه رادیوګانې د همدغې لپاره ایجاد کړې وې تاسې دا باور وکئ چې کله امریکایانو په افغانستان باندې یرغل کاوه له نظامي یرغل نه مخکې فرهنګي مطبوعاتي یرغل شروع کړ زموږ او تاسې په یاد ده چې کله امریکایانو بمبارونه لا شروع کړي نه وو په هوا کې یوه رادو درلوده چې والله علم له کومو امواجو نه نشرات کول او هغه کې څلیری ساعته موسیقي څلیری ساعته د خلکو د ذهنیت د تسخیر لپاره برنامه درلوده خو په مقابل کې همدغه یو ټولی و موږ په دغه جریان کې الحمدلله له ابتدا نه پکې ملګري وو همدغه ټولی وو چې د دغه لوړي دجالي میډیا دجالي مطبوعاتو او دجالي فرهنګي برنامو په مقابل کې همدغه تاسې وی چې خپل مسؤلیت او هغه مکلفیت هم بی ریا بې تملقه او هر سړی به په خپل کور کې ناست و یو شعر به یې چېرته ګډو مات پیدا که به یې پیدا نه که هغه به یې ترمیماوه هغه ته به یې وزن جوړاوه هغه ته به یې قافیه او ردیف ورته جوړاوه او بیا به هغه په داسې حال کې چې له هرې خوا نه د دښمن د برید د نیولو د چاپي ویره وه بیا به هم دوی دغه خپلې حنجرې کارولې ترانې به یې وهلې شعرونه به یې وهل ورونو دغه ډېر دښمن ته په دغه میدان کې ډېر سخت گزار ورکړ هغوی ته یې ماتې ورکړله او بیړه یې ورغرق کړله الحمدلله نو ولله الحمد هغه میدان خو په حماسي ډګر کې د موږ او تاسې ډېر غني و اوس هم غني ده د موږ د ولس هغه جذبې د ولس هغه هیلې په همدغو شعرونو په همدغه ترانو باندې ژوندۍ وي زیاتره دغسې مجاهدین ځوانان چې موږ لیدلي دي نو هغوی به همدغه د علماو په تقاریرو باندې د ډېر جذابو علماو د همدغه ترانه خوانانو په ترانو په شعرونو باندې تر پیدایي حملو پورې الله تعالی دې ته پیدا کړي وو دې ته یې ودرول چې دغه هغه په مخ باندې بوځي نو لله الحمد هغه میدان خو د موږ او تاسې ډېر کامیاب و اوس هم موږ او تاسې د هغه میدان تر څنګ د نعتیه کلام د هم د مناجات او د نعت شریفونو دغه لړۍ باید هم موږ او تاسې ژوندۍ وساتو ځکه د موږ او تاسې ولس ضرورت لري موږ او تاسې ضرورت لرو دا یوه دینی یو مذهبي ټولنه ده اسلامي عمارت حاکم ده نو لله الحمد اوس به موږ او تاسې په هره برخه کې کار کوو هو لکه بسم الله صاحب چې ویلې متوجه به هم یو ورته یو عالم وایي وایي زه هغه ډېر ښه لیکوال هم ده هغه وایي وایي ماته شعر لیکل اسانه دي حمد لیکل هم راته اسانه دي خو نعتیه کلام ته چې راورسېږم نعت شریف ته وایي دلته ذاتي زه وایي د خبره وایي په ځان باندې مې داسې لړ بکې راسي ځکه نعت لیکل وایي داسې معنا لري لکه په تېره توره چې ته قدمونه اخلي نو ډېر په احتیاط بځې او مشکله ده کنه ځکه که چېرته د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په حق کې معمولی هم یو یعنی دغه شان سره برابر الفاظ نه کاریږي نو دا ګستاخي سوله او که چېرته بیا په همدغه میدان کې لږ لوړ ځې نو بیا العیاذ بالله له خدای تعالی سره مشابهت راځي نو په دغه میدان کې به ته چلیږي په دغه میدان کې به د تا مسیر وي په احتیاط او په ډېرې مطالعې په ډېر فهم او په ډېر درک باندې
او دغه د مدح او دغه د نعتیا شعرونو لړۍ ده یوازې اوس نه ده چې موږ یې کوو، دا د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په دور کې هم موجوده وه. نو دغه لړۍ سته، خو موږ او تاسې باید پکې محتاط هم واوسو او مطالعه هم وکړو په شعر کې، په محتوا کې، په مفهوم کې. نو الله تعالی دې تاسې ټول معزز ولري. ډېر تکلیف هم کړی اوس دلته راغلی او هر ملګری چې وینم دا د یو استاد او دغه جهاد یو موسس حیثیت لري. نو موږ او تاسې به دغه د حمد او د نعت دغه لړۍ هم ژوندۍ ساتو، خو له دغه اصولو او مقرراتو سره سم. له تاسې ټولو نه یو جهان مننه. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. جزاکم الله خیرا. قدرمندو د غونډې په دې روان بهیر کې ورزو د ترنم لړۍ ته په ډېر ادب بلنه ورکوو. د خواږه آواز څښتن ډېر محترم سید منصور آغا شهاب صاحب ته چې تر درزه تشریف راوړي خپله خوږه حنجره پر حاضرینو باندې ولوروي. ستا یاد مې پر زړه اورې تر دې حده د زړه سره خیر البشر در لیگو
لیگو حقا او زد ردنا دستا دا حسن مورد ستا حسن تمات رامده دستا دا حسن مورد ستا حسن تمات رامده وای پو یو ساعت کی یو سلوش پیت دردنا وای پو یو ساعت کی یو سلوش پیت دردنا خیر البشر در لیگو لیگو هغا او زد ردنا خیر البشر در لیگو لیگو هغا او زد ردنا ضرور بکیگی دا جانان او دا جانان التفات ضرور بکیگی دا جانان او دا جانان التفات جزاكم الله خيرا لا شاغلي منصور آغا شحاب صاحب ساو بدرگا كفون کو ملگرو سخي نڑي نڑي منانا کو قدر مند ورزو دا شعر او دا عدب لڑي تا پدير من بلن ورکو محترم منتظر نجرابي صاحب تا چه تر درز تشرف راوڑي او خبلي زرني کرشي پر حاضرين وباندي ولو روي ستا پر اتلوش ولودان مینا خوگو خیو دکڑ روخان مینا دحراش پید و حد تند شیبی دحراش پید و حد تند شیبی هر یو کردار دیدی جانان مینا و وینزل دزڑلی دکاتا اسمان کی وینزل د زړه لیده کاتا اسمان کی درکړی خدای د څومره ګران مینا او ټول انسانیت ته شرافت وربخي ټول انسانیت ته شرافت وربخي لفرمودات و دی روان مینا په کائناتو د الله لوري په کائناتو د الله لوري یې لورینا بشان مینا خایسته خویو نظارونه او ننګ خایسته خویو نظارونه او ننګ کړل تشریح د مسلمان مینا او ستا امتی ستا د دیدار په هیله ستا امتی ستا د دیدار په هیله کړه را پیرزو دی قدردان مینا او کړه را پیرزو دی قدردان مینا لا شاغلی منتظر نجرابی صاحب سخه نړی نړی مننه کو دا خواشه آواز دشتن ډیر محترم مولوی شمس الرحمن مستغفر صاحب ته چې تر درزه تشریف راوړي خپل خواجه خنجره پر حاضرینو باندې ولوروي په نبیانو کې بالا شریعت نجات ورکړو
د امت شپې په ورځ کې د محشر دی بیګا ټوله شپه مې دومره ډېر ژړلي لا تر اوسه مې ګریوان په اوښکو تر دی که حسین احسان الله ډېر ګناهګار یم زموار می محمد نبی سرور دی که حسین احسان الله دیر گناهگار یم زموار می محمد نبی سرور دی هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري ښکلی د جانان کلی ښکلی مازدیګر لري هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري ښکلی د جانان کلی ښکلی مازدیګر لري هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري حق لري چې وی کړي بخر په خپل ځان باندې ربي چې سوا کړلو حسن په جانان باندې ربي چې سوا کړلو حسن په جانان باندې نشته تشبیه مثال داسې منظر لري هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري ښکلی د جانان کلی ښکلی مازدیګر لري هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دلته د حمزه بلال دا د عایشې کلی د حسن حسین حضرت فاطمې کلی دغه د حسن حسین حضرت دا خاور عثمان علی دا صدیق کومر لري هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري دا د مدینه وطن ښکلی پیغمبر لري ښکلی د جانان کلی ښکلی مازدیګر لري هر سحر لري هر ورځ جنت جنت
سر لري دا د مدني وطن خلای پیغمبر لري خلای د جانان کله خلای ماز دی ګر لري هر ورځ جنت جنت هر شپه اختر لري دا د مدني وطن خلای پیغمبر لري دا د محترم سعید الله صدیقی صاحب چې په زړه پورې ترنمې ترنو برخوالو ته ور واوروي بیا هم د پروګرام روان شیبو کې په ډیر ترنښت بلنه ورکو ډیر محترم غمجن بهیر صاحب ته تر څو تر دریزه راسي او ترنو برخوالو ته خپل چمتو کړي څه ور واوروي چې شعر یاد وایم پر تا درود شریف حبیبه چې شعر یاد وایم پر تا درود شریف حبیبه کله بدر وړم دستا لور ته تشریف حبیبه ستا په راتلو باندې تیارې د جهان ختم شولې مننه ستا په راتلو باندې تیارې د جهان ختم شولې د ستا د حسن بل عشق کړم تعریف حبیبه په خلو دینم اخلم کوم یې بدرګه په زړګي پخلو دینم اخلم کوم یې بدرګه په زړګي تا د امت لپاره تیر کړ زیات تکلیف حبیبه غواړم دعا کې لپاک رب جانان ستا شفاعت غواړم دعا کې لپاک رب جانان ستا شفاعت زما زړګي کې بستا عشق نشي ضعیف حبیبه چې ستا په مینه کې زه لاړ شمه د خیال دنیا ته جانان صاحب چې ستا په مینه کې زه لاړ شم د خیال دنیا ته بیا مې له اوښکو په ټټر جوړ شي ردیب حبیبه بیا مې له اوښکو په ټټر جوړ شي ردیب حبیبه مبارک نوم دی چې تکرار کړم د الله رسوله مبارک نوم دی چې تکرار کړم د الله رسوله د ماشوم زړګی مې له دردونو شي خبیب حبیبه لوخت مین یم پر تا غمجن بهیر العشق وسیق صاحب لوخت مین یم پر تا غمجن بهیر العشق ستا له ښکلا او بز جوړ کړم تصنیف حبیبه ستا له ښکلا او بز جوړ کړم تصنیف حبیبه
د مینې تقدس او سپیڅلتیا په تا مینه دنیا په تا مینه ده عقبه په تا مینه او ښایست په تا مین دی ښکلا په تا مینه د ګل په اننګیو کې مسکا په تا مینه د ګل په اننګیو کې مسکا په تا مینه له تکړه شاعر محترم ورور غمجن بهیر صاحب څخه یوه نړۍ مننه کوو قدرمنو ګډونوالو دا چې زموږ ساسې دا مبارکه او پرتمینه غونډه د خوږ پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د سپیڅلي سیرت په ویاړ د نعت او حمد شریف تر عنوان لاندې دایره شوې ده د پروګرام په دې برخه کې تکړه خوږ ژبي او نوښتګر ترانه ویونکي او د نعت او حمد په برخه کې ممتاز ترانه ویونکي قاری صاحب محمود شاکر ته بلنه ورکوو ترڅو تر مایکروفونه تشریف راوړي او په خپل خواږه غږ سره خوږ ترنم تاسې قدرمنو ګډونوالو ته وړاندې کړي ترنم شیرانستا د خپلې خبرې د شیرین لکه شات لکه شکرې کوم بیګا د چې پرې نوم واخلم دلبارا تر سهارا می وی شونډې مو عطرې تر زړه می پرې سیراب شي او اوبا شي ستا کیسې آبی زمزم دی خوندوري بار بار لوی ژم پورته کې ژما الوزم داستا لور ته پټه پیټه پی وزري لولم لولم یې د زړه پر سترګو یارا شمائل دی عجیبا دی ملغلری پدی تھام او امید چھ بامی غاڑی ما افتاب زد راش شپی تیری کھڑی نہری دمینی تا قدس او سپیسلتیا پتا میانا دنیا پتا میانا داوک باپ تا مینا خایس پتا میندے او کھلا پتا مینا دگل پا اننگیو کی مسکا پتا مینا دمینی تا قدس او سپیسلتیا پتا چلتیا پتا میانا دنیا پتا میانا دوک با پتا میانا صادق وی او امین وی او عفت دربان دی تام دی دنیا پتا میانا دوک با
پتا مینا رشتی نئی مقتدا مو دا منبر او دا سنگری رشتی نئی مقتدا مو دا منبر او دا سنگری غازیان پتا شیدادی ہم غزا پتا میانا دنیا پتا میانا دوک با پتا میانا دمینی تا قدس او سپیسل تیا پتا میانا خایست پتا میان دے اوخ کلا پتا میانا منصور در ماندزړه غوندی اوسېږي وزړه کې دا منصور در ماندزړه غوندی اوسېږي سرزان لتا زار دی هميشه پتا میانا دنیا پتا میانا پتا میانا دمینی تا قدس او سپیچل تیا پتا میانا دنیا پتا میانا دوک با پتا میانا خایس پتا میان دی اوخ کلا پتا میانا دنگل پا انگیو کی مسکا پتا مینا لا شاغلی مولوی قاری محمود شاکر صاحب سخا نڑی نڑی مننکو دا غنڈی پدیر آروان باہر کی دا میری راڈیو تلویزون دا تنکی معشومانو حقا دا ترانو گروپ تا بلن ورکو چی تر دریز تشریف راوڑی فخبلو نازوکو آوازونو فخبرگو آوازونو ترانا روا و روی دا ملی راڈیو تلویزون دا ترانی ٹیم پدیر ادب او احترام بلنو ورکو چی تر دریز تشریف راوڑی او نزان سر راوڑی چم دکڑی ترانا بگڑو او خبرگو آوازونو روا و روی No!
الله یا صفات کړي نازنین عجب بشر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار الله یا صفات کړي نازنین عجب بشر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار الله یا صفات کړي نازنین عجب بشر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار اولم اخر دی بهتر نبی دی سردار د مخلوقاتو خاتم المرسلین دی سردار د مخلوقاتو خاتم المرسلین دی فروایم حوزی کوثر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار الله یا صفات کړي نازنین عجب بشر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار راوړی مو ایمان د غیب پر جانان راوړی مو ایمان د غیب پر جانان نازل ور باندې سوي قرآن د پاک سبحان نازل ور باندې سوي قرآن د رب منان امت زکه نوم تر امتونو د بهتر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار امت زکه نوم تر امتونو د بهتر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار الله یا صفات کړي نازنین عجب بشر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار خو رب باندې ډېر ګران دی لری څلور یاران پر خدای باندې ډېر ګران لری څلور یاران خدای باندې ډېر ګران لری څلور یاران اول حضرت صدیق اول حضرت صدیق دوهم حضرت عمر دریم حضرت عمر دریم حضرت عثمان سلام یار علی حیدر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار الله یا صفات کړي نازنین عجب بشر لری غړ میدیدار نوم د نبی سرور لری غړ میدیدار
نوم د نبی سرور لری غړم دیدار الله شاغلی ملا شاولی اخوان او بدرګه کوون کې ملګرو څخه نړی نړی مننه کوو دا ترنم لپاره په ډیر ادب بلنه ورکوو و ډیر محترم قاضی ملا عادل صاحب ته چې تر دریزه تشریف راوړي خپل خوږه حنجره پر حاضرینو باندې ولوروي ستورو در ته وکتل مرد تماشا وکړه ستا ښایست یې ولیدو زر سپوږمۍ پرده وکړه ستورو در ته وکتل مرد تماشا وکړه ستا ښایست یې ولیدو زر سپوږمۍ پرده وکړه ستا Thank you.
راجو د دوکلمې لړۍ ته په ډېر درنښت بلنه ورکو. د هېواد مشهور شاعر ډېر محترم مولوي محمد هاشم زاکر صاحب راغو تر څو تر دریځه راسي درنو برخوالو ته خپل چمتو کړي څور واوروي. ډېر محترم مولوي محمد هاشم زاکر صاحب. حبیب خدای دې په سپین مخ باندې قسم کړی دی. حبیب خدای دې په سپین مخ باندې قسم کړی دی، ستا د زلفانو یې مثال بیا په تورتم کړی دی. چا چې مثال ستا د ښایست په لمر سپوږمۍ ویلی، چا چې مثال د ستا د ښایست په لمر سپوږمۍ ویلی، هغو تعریف ستا د بې مثله حسنه کم کړی دی. دا چې تا غوندې رحمت ورته راولېږلو، دا چې تا غوندې رحمت ورته راولېږلو، پر کایناتو ستا رب څومره لوی کرم کړی دی. او دا ټولې ځمکې آسمانونه ستا په روی پیدا دی، دا ټولې ځمکې آسمانونه ستا په روی پیدا دی. رب چې تخلیق ته جنتو او جهنم کړی دی، او چې ستا د مخ ډیوه پیدا شوه جهل کډه وکړه، چې ستا د مخ ډیوه پیدا شوه جهل کډه وکړه، سپینه رڼا شوه دا احسان دې په عالم کړی دی. او دومره لوړ شان د هیچا نشته مدني جانانه، دومره لوړ شان د هیچا نشته مدني جانانه، تا چې سفر اقصا معراج ته حرم کړی دی. او د ذاکر روح او تن او ټول جهان لوګی شه درنه، د ذاکر روح او تن او ټول جهان لوګی شه درنه. اظهار د مینې یې په ګوټ او مات قلم کړی دی، اظهار د مینې یې په ګوټ او مات قلم کړی دی. د مشر او پیاوړي شاعر لیکوال ډیر محترم مفتی محمد هاشم زاکر صاحب څخه نړۍ نړۍ مننه کوو. ورزو د ترنم په لور په ډیر ادب بلنه ورکو. د خواږه آواز څښتن ډیر محترم مولوي امان الله منصور صاحب ته چې تر دریځه تشریف راوړي، خپل خواږه حنجره پر حاضرینو باندې ولوروي. تور ماتم هر خوا غم و اختر راغی، د وحشت شپو ته د امن سهر راغی، تاریکی د جهالت شولې محکومی، چې د عدل ځلیدونکی سپین مر راغی. د پاریس آتش کدې شولې نابودی، رحمت باران پر سما او غر غینو، دمکی بوتان ټول پر مخې نسکور شلوان، د توحید بیرغ په لاس پیغمبر راغی. پیزانی هغه بڅ رنگی نورانځوي، چې سپیرې دنیا ته خیر البشر راغی. پیزانی هغه بڅ رنگی نورانځوي، چې سپیرې دنیا ته خیر البشر راغی. داستا د بڼور سترګو سوری و یو کیفو، اثر د جنتی نظر ور پورې و یو کیفو، اثر د جنتی نظر ور پورې و یو کیفو.
هر یو بید کلو میر حساب انجمن کی هر یو بید کلو میر حساب انجمن کی راتول و صحاب و رنستور و یو کیپون اثر د جنتی نظر و خیال کی د درمل بی گستا عشق او هجرانو خیال کی د درمل بی گستا عشق او هجرانو خیال کی د درمل بی گستا عشق او هجرانو وتل یل زلن پوری وری و یو کیپو اثر د جنتی نظر ور پوری و یو کیفو اثر د جنتی نظر ور پوری و یو کیفو دست د بن ور استر گسور و یو کیفو اثر د جنتی نظر ور پوری و یو کیفو اثر د جنتی نظر ور پوری و یو کیفو
ماشاءالله بارك الله فيكم خوك جوي ترانوين كي محترم رور مولوي امان الله منصور او سره بدرګه كون کی ملګریو چې تاسو قدرمنو ته په خپل خوغو خنجرو سره خوګي ملګری درواب راولې ورزو د پروګرام په دې برخه کې یو ځل بیا هم د ډیپلوما شعر بهیر ته تکړه شاعر محترم رور احمد الله نثار صاحب رابولو ترڅو تر دریزه پورې د شیف راوړي او خپل شعر له تاسو قدرمنو سره شریک کړي. تعریف د حسن تیو کولا تا تراجی کیگی. تعریف د حسن تیو کولا تا تراجی کیگی پتا خو اندازه د زینت تمام شوه او زمونږ دی بری بیش پیری بی درودونه سلامونه پچا چې سلسله د نبوت تمام شوه. نغخت دی جمال کی کمالونه د جلال دی. نغخت دی کمال جمال کی کمالونه د جلال دی. عشق کی دی رنزیگی بلا زړونه دی ملال دی. سپین ایمان مشکل دی د زمان تور تمبو کی. سپین ایمان مشکل دی د زمان تور تمبو کی. سخت ضرورتونه پیشوا ستا درون مشال دی. او ستا د حسن مخته د دنیا هر حسن دود دی. ستا د حسن مخته د دنیا هر حسن دود دی. ستا د حسن مخته څه نرګس څه مجال دی. او ذات دی د آدم دی خو په خوی مخلوق د نور یې. جوړ صورت سیرت دی د ګلونو په مثال دی. او خوب لیدن سار چې را روان او بشارت وي شپې را لنډې شوې دي محبوبه د وصال دی. ماشاءالله ډېره مننه ښاغلی احمد الله نثار صاحب چې په زړه پورې ډیپلوما یې درنو برخوالو ته ورمعلول. راځو د ترنم لړۍ کې په ډېر درنښت بلنه ورکړو ډېر محترم ښاغلی زینت الله زیرک صاحب ته تر څو تر دریزه راسي او درنو برخوالو ته خپل چمتو سوی ترنم ور واوروي. خبردار می ل احوال ذل جلال ده. شونډه وچه رنگ می زیر سترګې می سری دی. همیشه می پسینا د اصحاب تر
پاک خاور پپشوان کے روی چنگا اشنا پرگ دی چنگا خوارا نصیبا اشنا پرگ دی چنگا خوارا نصیبا دا مدینہ منور دا لدنزی چنگا اشنا پرگ دی چنگا جنت بقیلے اصحابان دا حضرت دلتا دیتوان دیار حرم و شنگم بدتا شاکوی چنگا اشنا پریگ دی چنگا خوارا نصیبا اشنا پریگ دی چنگا خوارا نصیبا دا مدینہ کولای مسجد ذل قبلہ تین مسجد قبا دلتا دیم دا عاشقان فریاد دنا شرغ و غادلتا دیم ریاض الجنت کی ببیات منسکوی چنگا اشنا پریگ دی چنگا خوارا نصیبا دا علام عبد السطار بدر نلاش یارا گورا چھ بیاد در اوزید در تراش یارا دا گناہگار باپ جوانتون بیارا والی چنگا اشنا فریق دی چنگا خوارا نصیبا اشنا پریگ دی چنگا خوارا نصیبا دا مدینہ منور دا لدیزی چنگا اشنا پریگ دی چنگا خوارا نصیبا اشنا پریگ دی چنگا خوارا نصیبا دا غنڈی پا دیر آروان بہیر کی پا دیر در نفش بلن اور کو دا غور سخرا غلی میلما بشارت غوری صاحب را بولو چی تر دریزه تشریف راوڑی خپل خواجه آواز باندی ترانه را واوروی مصطفی مصطفی خاتم الانبیا مصطفی مصطفی خاتم الانبیا ای که هستی چه خوش رهبری اولیا رهبری اولیا ای نبی خوب و زیبا توی بی نظیر دل پذیر زان کی والا توی ای نبی خوب و زیبا توی بی نظیر دل پذیر زان کی والا توی زان کی والا توی مصطفی مصطفی خاتم الانبیا ای که هستی چه خوش رهبری اولیا رهبری اولیا می کنم جان و تن من فدایت نبی
کاش گردم چنان خاک پای نبی. می کنم جان و تن من فدای نبی، کاش گردم چنان خاک پای نبی، خاک پای نبی. مصطفی مصطفی خاتم الانبیا، ای که هستی چی خوش رهبری اولیا، رهبری اولیا. عاشقی کوهی تو این دل زار من، یادی تو در جان شد یقین کاری من. عاشقی کوهی تو این دل زار من، یادی تو در جان شد یقین کاری من، شد یقین کاری من. مصطفی مصطفی خاتم الانبیا، ای که هستی چی خوش رهبری اولیا، رهبری اولیا. از وجودت بشد آن که کونن پدید، آن خدا هرچی بود خاطرت آفرید. از وجودت بشد زان که کونن پدید، آن خدا هرچی بود خاطرت آفرید، خاطرت آفرید. مصطفی مصطفی خاتم الانبیا، ای که هستی چی خوش رهبری اولیا، رهبری اولیا. عشق تو جان من، روح و درمان من، تا ابد ای نبی هستی سلطان من. عشق تو جان من، روح درمان من، تا ابد ای نبی هستی سلطان من، هستی سلطان من. مصطفی مصطفی خاتم الانبیا، ای که هستی چه خوش رهبری اولیا، رهبری اولیا. مصطفی مصطفی خاتم الانبیا، ای که هستی چه خوش رهبر اولیا. بیا هم رازو ده پروگرام روانو شیبو کی پا دیر درنشت دا ترنم ساسالی کی بلنه ورکو دیر محترم مشهور ترنویون که شاغل مولوی حمدالله غیرپان صاحب تا ترچو تر دری زراسی درنو برخوالو تخپل چم تو کلی نظم ورو ورو بی چه پرزرمی علامی دیش پیدا شوی دا ازل خبری چول را ترستی آسوین حسینی چلی میو خوڑی پزڑکی را تویوینی داینی پر کربلا سوین ماسمان تخین جوال زنادا قوت حلقه په هجر مبتلا شوین فیزانی غلام یار که منظور نکړي په دې پوسه چې ناخواش ده هر چا شوین ته ته د زړه سر که زړګی کما هی جبن ووایا یا دکړم دستر گو پتور قدر تا شیرن ووایا تا تا دزڑ سر کزڑ گئی کما هی جبن ووایا
یاد دکلم دسترگو پتور کدر تا شیرن وایم یاد دکلم دسترگو پتور کدر تا شیرن وایم مخدی دی عجیب منوار سعلا نسپر میدن المار مخدی دی عجیب منوار سعلا نسپر میدن المار سعلا نسپر میدن المار زلف تا دماش کامبر او کل ونگن وایم سما پا پکرو کی ویدام سما پا پکرو کی ویدام ویٹ سما پا خپل جڑیدا سورت یاسین وایم ویٹ سما پا خپل جڑیدا سورت یاسین وایم تا تا دزڑ سر کزڑ گئی کمائی جبین وایم یاد کم دستر گو پتور قدر تا شیرین وایم زمال خوا قبول که سلام گرانار سهار و ماشام زمال خوا قبول که سلام گرانار سهار و ماشام گرانار سهار و ماشام حغت چستاوی غلام تل صدا پرم وایم حغت چستاوی غلام تل صدا پرم وایم تا تا دزڑ سر کزڑ گئی کمائی جبین وایم یاد کم دستر گو پتور قدر تا شیرین وایم مخدی دی عجیب منوار سعلی نسپر میدن المار مخدی دی عجیب منوار سعلی نسپر میدن المار سعلی نسپر میدن المار زلف تا دماش کامبر او کل ونگن وایم زلف تا دماش کامبر او کل ونگن وایم تا تا دزڑ سر کزڑ گئی کمائی جبین وایم یاد کم دستر گو پتور خدر تا شیرین وایم ستا دشکول مخ پا خاطر سر و دار توڑی مستغفر ستا دشکول مخ پا خاطر سر و دار توڑی مستغفر بہار بہار دی مدینہ دیار مزار دی مدینہ درشکول شار دی مدینہ بہار بہار دی مدینہ دیار مزار دی مدینہ درشکول شار دی مدینہ حلتا مزار نخپلوی هود حالتا مزار دیداری بار پمی نزدو نخپلوی هود مسکن دیار دی مدینہ دیار مزار دی مدینہ دشکول شار دی مدینہ بہار بہار دی مدینہ دیار مزار دی مدینہ
دیر سکولی سار دی مدینه ستادش کولی مخ پا خاطر سر و دار توڑی مستغفیر سر و دار توڑی مستغفیر ای قربان تا تا آخر گل که گلورم وایم ای قربان تا تا آخر گل که گلورم وایم تا تا دزد سر کزد گئی کمایی جبین وایم یاد دکم دستر گو پتور کدر تا شیرین وایم یاد دکم دستر گو پتور کدر تا شیرین وایم قدرمنو حاضرین ازمور دا نننی غندی درنا و قدردان میلما دا هیواد پکچا و تلی او منل چهرا دا شاعران و پیر دیر محترم مولوی محمد علیم بسم الله صاحب را بولو چی تر درزه تشریف راوړي لزان سر راوړي شاونه پر حاضر نو باندې ولو روي زمون ګران مجاهد پیغمبر هیڅ وخت نشي به سلمان نو بوزرا چې ستا شان کې څوک یو خبر وکړي ستا په حسن کې کګه خبر وکړي چېږي جوړ شي جهان له شور ډک شي واړ زمکه او اسمان له شور ډک شي زخمی زرونه شی لبریز لماین توبه سرکونه شی لبریز لیوان توبه او موگ دا نوایو چی ترا باندی گرانه موگ دا نوایو چی ترا باندی گرانه او نو دا وایو چی تز مونگ جانانه زمونگ اوستا ترمنز چی کم رابطه دا چی ترمنز مو کم سپین لار پرتا دا دیر پورت دا دغه تشریفاتو زمونگا استاد ترمنز چی کم رابطه دا چی ترمنز مو کم سپین لار پرته دا دیر پورت دل دغ تشریفاتو لده طول و کلماتو گردو ماتو چی زوندی پا یوتا ننزاریگو نو قسم پو خدای چی سخت باو شرمیگو دا ترمم سلسلی کی برنو برکو قاری غوثالدین فاطمان سایب درسو در داری زرازی او درنو برخوالو تخفر چم تو کاری نظم مولو آبی دی دنیا کی خب سرور نسیم ورشش نراو
مكين مهاجر رسول الله تركلي نسي ما يص سلام الله داشنا تركلي حال مكين مهاجر رسول الله تركلي إليا سبيد هزار بارا درود الله برقرام إليا سبيد هزار بارا درود الله برقرام إليا سدعا كويدة لودة مجتبا تركلي حال مكين مهاجر رسول الله تركلي نسمع يوسى سلام نادى عشنا تركلي هل مكين مهاجر رسول الله تركلي هل مكين مهاجر رسول الله تركلي بيا هم رازو پتیر درنشت برنه ورکو تکڑا شاعر شاغلای قاری عبدالغنی وفا صاحب را بولو ترسو تر دری زراسی درنو برخوال تخبل راولی سور باوروی ستایل کیجی تر عبد محمد محمد سپین مرمر سر وی قد محمد محمد عقل مند با کمال پوریشمن لباس سنبال دکل مین یقیل قال لیمین تر شمال امتیان لری بی حد محمد محمد ویلات منات سوال پویر سو بشتاس ول پری ډیر نوم دی اور چار چار پیر لیثری بتر پنچیر لیکن عان تر مشهد محمد محمد و یاد دی لک شو پر اوراق پر زړګیو د عشاق لعرب تر قزاکو طول قائل ستا پر اخلاقو لأبيات تر اسود محمد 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 او سپین مرمر سر قد محمد محمد و اسماني هديه مبارك فرقاني هديه مبارك رحماني هديه مبارك روحاني هديه مبارك لجانب د سمد محمد محمد او محمد محمد و استا لعشق خم پر ملایم خوار عبدالغنی داوایم پا پشتو جب دستایم پا کارتو کداوایم درود بیش ما عربی عدد محمد محمد صلی الله علیه و آله و سلم و پوامیم نا آرامیم دا قیامت سبیریجم پوامیم نا آرامیم دا قیامت سبیریجم حساب کتاب عذاب او اخرت سبیریجم الله استا پزل غوارم زایجزیم ناتوانیم د نفس شیطان هوا او د شهوت سبیریجم برزخ توار خطایم رب هیڅ عمل منسته برزخ توار خطایم رب هیڅ عمل منسته د قبر د سختی خواری دهشت سبیریجم او کاروان چې د یمین او د شمال سره بیلیږي مستغفر صاحب وی کاروان چې د یمین او د شمال سره بیلیږي خاوند د یسار نسم د قسمت سره بیریږم او منم چې خالق رب مهربان تر هر چا دی منم چې خالق رب مهربان تر هر چا دی د خپل نازوانی او د غفلت سره بیریږم عبدالغنی کهار رب چې قاضی شي په میزان کې ژړا او پاک او مل ها ساعت سره بیریږم او جڑا و پاک اوم لے حاس آتا سا بی ہم رازو دا ترنم لڑی کی پتیر درنشت برن ورکو مولوی محمد جمعہ ساجد صاحب دا ترچو در دری زراسی درنو برخوال تخفل خوش ترنم ورواروی دیو تگی گل ارمان انظر وما ترنم چی دباران انظر وما د اوبو پر ځای ولاړه خور ما سارم د لوګر رمضان انزورم یو ماشوم شمع او
بهاني ميت جانان انظر وامام فسكروا دماشما ترنگونا ور کوي سو
کړی داس پر لیسو دا غوټۍ وخندوي سو د جلا جلا ګلونو ترنګونه ورکوي سو د جلا جلا ګلونو ترنګونه ورکوي سو تور شپه خاموشي وي تیارې هر طرف خوریږي ډک له ستورونه اسمان کړي سپګمۍ هم پکې ځلیږي ډک له ستورونه اسمان کړي سپګمۍ هم پکې ځلیږي بیا نو ګور سرنګ حال شي د مرغانو صبح دم کې بیا نو ګور سرنګ حال شي د مرغانو صبح دم کې د نغمو بهیر شروع کړي سمر خپلای ترنم کړي د نغمو بهیر شروع کړي سمر خپلای ترنم کړي د چارو دیگا سری سپین سبا را خیزوی سوک دا تیارو دیگا سریگی سپین سبا را خیزوی سوک را کارا کلی دا سپرلی سوک دا غوطی و خندوی سوک را کارا کلی دا سپرلی سوک دا غوطی و خندوی سوک دی جلا جلا گلونو ترنګونه ورکوي څوک د جلا جلا ګلونو ترنګونه ورکوي څوک لا شاغلي مولوي شمس الرحمن مستغفر صاحب څخه او بدرګه کوونکو ملګرو څخه نړۍ نړۍ مننه کوو چې خپله خوږه ترانه را باندې ولورول له دوی څخه یو جهان مننه دا غونډې په دې را روان بهیر کې ورزو د شعر او ادب لړۍ ته په ډېر ادب بلنه ورکوو و محترم دانش ملنګ صاحب ته چې تر دریزه تشریف راوړي او له ځانه سره لیکلي اشعار را باندې واوروي تا ته درتلم د مدینې عسکرو نه پرېښودم تا ته درتلم د مدینې عسکرو نه پرېښودم نبی اکرم د مدینې عسکرو نه پرېښودم د ناتوانۍ او لاچارۍ د لاسه کېناستمه د ناتوانۍ او لاچارۍ د لاسه کېناستمه وژړېدم د مدینې عسکرو نه پرېښودم او ستا د وطن هوا په خوږو زړونو داسې لګي ستا د وطن هوا په خوږو زړونو داسې لګي لکه ملهم د مدینې عسکرو نه پرېښودم ای د الله حبیبه یو ځل خو په خوب کې راشه اے دا الله حبیب یو ځل خو په خوب کې راشه در پس مرم د مدینې عسکرو نه پرېښودم اے دا الله حبیب یو ځل خو په خوب کې راشه در پس مرم د مدینې عسکرو نه پرېښودم حاجیانو دا ځل چې راځي ماته یې نخې راوړی حاجیانو دا ځل چې راځي ماته یې نخې راوړی د پاک حرم د مدینې عسکرو نه پرېښودم او ستا د هیواد مدافعین محافظین ولاړ وو ستا د هیواد مدافعین محافظین ولاړ وو په هر قدم د مدینې عسکرو نه پرېښودم او د زړونو زنګ لرې کوي دانش ملنګ یاره د زړونو زنګ لرې کوي دانش ملنګ یاره آب زمزم د مدینې عسکرو نه پرېښودم له انقلاب ژوندی راووتم پیدا مې نه کړې بسم الله صاحب له انقلاب ژوندۍ راووتم پیدا مې نه کړې ډېر مې د واورېدل په دې دنیا صفات حورې له انقلاب ژوندۍ راووتم پیدا مې نه کړې ډېر مې د واورېدل په دې دنیا صفات حورې او چې د یوې ګوتې په څک د سمندر خوږیږي چې د یوې ګوتې په څک د سمندر خوږیږي نو یو سترګک به دې کړي څومره خرابات حورې ستا له نومه مې تازه د زړګي ګل دی ستا لنومه می تازه د زړګي ګل دی ژوند می هم ستا په یادونو مکمل دی او چې یثرب دی مدینه شوه پراتللو
چې یثرب دې مدینه شوه په راتللو نور به څه وو برکت دا ستا د پل دی نور به څه وو برکت دا ستا د پل دی له تکړه او نازک خیال شاعر محترم رور دانش ملنګ صاحب څخه یوه نړۍ مننه کوو چې تاسو ته یې خپلې ملغلرې در واورولې ورزو د پروګرام په دې برخه کې یو ځل بیا هم د ترنم برخې ته خوږ ژبې ترانه ویونکي محترم سعید الله صدیقي صاحب ته بلنه ورکوو تر څو تر مایکروفونو پورې تشریف راوړي او له خپل ځان سره راوړی ترنم له تاسې قدرمنو سره شریک کړي د حیا او حلم غرکان د جوهر وو محمد رسول الله خیر البشر وو پخایست یې ومین د نړۍ ښکلې سپین رخسار یې منور روڼ لکه لمر وو په امین او په صادق باندې معروف وو له ظاهر باطن عیبونه مطهر وو لوړ مقام او هم یې لوړ شان او شوکت وو ملاقات د رب یې کړی عرش نبر وو خوش اخلاق شیرین زبان عجب انسان و پریمین طول مخلوقات بحر و بر و حنفی زمان ده تل پریدر ده سلام وی پرختیا چه دی پا حقا پیغمبر و خلمی خوگشی چی خوگنم دل کشات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم خلم خوگشی چی خوگنم دل کشات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم ز خوشبختی باوی چی در شمستا تر کلی پوری زه خوشبختی باوی چی در شمستا تر کلی پوری ستا لخوگی منی بسوم را درجات و اخلم ستا لخوگی منی بسوم را درجات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم خلمی خوگشی چه خوگنم دل کشات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم جارد جمال کمال دینشت بل مثال په دنیا جارد جمال کمال دینشت بل مثال په دنیا لبل خایست نباز چنگ مکافات و اخلم لبل خایست نباز چنگ مکافات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم خلمی خوگشی چی خوگنم دل کشات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم کل بستا دب خول خور و فیوزات و اخلم عشق دیز ما زرگی رنزور دیلم دو مدونا
عشق زما زړګی رنځور دی لا مدو مدونا د عشق سپېڅلی کلم بستا لذات واخلم د عشق سپېڅلی کلم بستا لذات واخلم کله بستا د پښو له خاورو په یو ذات واخلم خوله مې خوږه شي چې خوږ نوم دې لکه شات واخلم کله بستا د پښو له خاورو په یو ذات واخلم کله بستا د پښو له خاورو په یو ذات واخلم محسن احسان دیم مین پنا لیدلی حسن محسن احسان دیم مین پنا لیدلی حسن کلل المر کلال گلن تشبیحات واخلم کلل المر کلال گلن تشبیحات واخلم کله بستا د پښو له خاورو په یو ذات واخلم خوله مې خوږه شي چې خوږ نوم دې لکه شات واخلم کله بستا د پښو له خاورو په یو ذات واخلم کله بستا د پښو له خاورو په یو ذات واخلم ورزو په ډیره مینه بلنه ورکو محترم صبغت الله بندیوان او ملګرو ته چې تر دریزه تشریف راوړي خپلې خوږې حنجرې پر حاضرینو باندې ولوروي کږې مې در پسې ستنې د زړه د محمد حیران یم تا کې څو ډول خواږه د محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد کږې مې در پسې ستنې د زړه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد صلی الله علیه وسلم همدا سی دی وسال پسې پملا یم را کوک شوې همدا سی دی وسال پسې پملا یم را کوک شوې چی څنګه دې کاګ واګ باړ دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد کاګ در پسې ستنې د زړه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد یو غاک خو ورتا وکک قراری چرتا وشی یو غاک خو ورتا وکک قراری چرتا وشی عشاق دی پا مزار بندی پراتا دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد کږې مې در پسې ستنې د زړه دی محمد حیران یم تا کی څه ډول خواږه دی محمد
حیران تا کی سرد و الخواغ دی محمد دستا دتو رستر گل آثار بریم آینیم دستا دتو رستر گل آثار بریم آینیم مسواق دیکھ کا جلد کران جد محمد حیران تا کی چڑول خواگ دی محمد حیران تا کی چڑول خواگ دی محمد چستا پزے بل چوپ کی اوسی گی ها غزلونا چستا پزے بل چوک پکی اوسی گی ها غزلونا راند دیا کان دی او یامڑ دی محمد ایرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد کاغی می در پسیستنی دزڑا دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد ستا نور پکی پیچھا لیز کادوم رشایستا دی ستا نور پکی پیچھا لیز کادوم رشایستا دی کل مرد کسپوگ مید کشید دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد اسمان کی دیس پوگ میں پردوا ٹوٹی کھڑتا عجب دے اسمان کی دیس پوگ میں پردوا ٹوٹی کھڑتا عجب دے لغر ندی درانا درانا کاتا دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد اشعار دبندی وان بوالی نکرانا گانی اشعار دبندی وان بوالی نکرانا گانی چستا دنم الفاظ ملمانا دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد کاغی می در پسیستنی دزڑا دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد حیرانیم تاکی سرد والخواگ دی محمد ورزو دا پروگرام پا دی برخه که خوکجه بی ترانویون که محترم رور قاری صاحب اجمل بلال تا بلن ورکو ترسو تر میکرافون پوری تشریف راوڑی او خپل شعر لطاس قدرمنو سره شریک کری
ستا حضور تا یو
یار در زمدا سوی زړه سوی سلګې درړما یار در زمدا سوی زړه سوی سلګې درړما ستاد در خاورې بران جکړه مدستر ګتوره یار در زمدا سوی زړه سوی
جزاكم الله خيرا. ورزو دو پروگرام پا دی برخه که تکڑا او نوخکر شاعر محترم مفتی محمد نور قانی سب رابولو ترسو تر دریزه پوری تشریف راوڑی او لخپل ځان سره راوڑی ملغداری لتاسو سره شریک کړي. سلام پر هغه چا چې د بیوزلو دستگیر و، سلام پر هغه چا چې په شاهی کې هم فکر و، سلام چې امت د حماسې پر راز آگاه کړ، سلام چې میدان د بدر خپل پر ذات گوا کړ، سلام چې په طایب کې باندې وورېدل کاڼي، سلام چې په احد کې په وینو سرې سوې ناڼي، سلام چې قاتلان یې اوس یادېږي په وشاکو، سلام چې جاهلان یې استادان کړه د اخلاقو، سلام چې یې د وینو تږي د کوثر کړه، سلام چې یې د وینو تږي د کوثر کړل، سلام چې یې په راز د اخوت باندې خبر کړل، وای بیا به د حق رسالت نشي ظهور وروسته لتا، بیا به د حق رسالت نشي ظهور وروسته لتا، جبرائیل غلی دی خاموش دی تور وروسته لتا، نه بله سوې نه به بله سي ډیوه د اعجاز، نه بله سوې نه به بله سي ډیوه د اعجاز، لکه جلا چې سولو خاک څخه نور وروسته لتا، ستا اقدس ذات ازلی ستا استازیتوب ابدی، ستا اقدس ذات ازلی ستا استازیتوب ابدی، نه لتا وړاندې رسول نه هم حضور وروسته لتا، ستا اقدس ذات ازلی ستا استازیتوب ابدی، نه لتا وړاندې رسول نه هم حضور وروسته لتا، جبرائیل غلی دی خاموش دی تور وروسته لتا، او وای مینه د جنت غم د جهنم سو شاته پاته، مینه د جنت غم د جهنم سو شاته پاته، ای ستا د غم په وړاندې خو هر غم سو شاته پاته، او ملک نورانی هم رسیدای نسوای حالت چې چرته خاکی نقش ستا د قدم سو شاته پاته، ملک نورانی هم رسیدای نسوای حالت چې چرته خاکی نقش ستا د قدم سو شاته پاته، او هغو سترګو بیا هیڅ د رڼا څرک لیدلی نه دی، هغو سترګو بیا هیڅ د رڼا څرک لیدلی نه دی، ترې لرې چې څراغ د محترم سو شاته پاته، او ته لاړې د سپېڅلي شفاعت په تکل وړاندې امت ته دې د اوښکو هر یو نم سو شاته پاته، تلاړې د سپېڅلي شفاعت په تکل وړاندې امت ته دې د اوښکو هر یو نم سو شاته پاته، او هغه وخت به یې دواړې وي خطا الله دې نه کړي، هغه وخت به یې دواړې وي خطا الله دې نه کړي، که په حشر نور قانې له محترم سو شاته پاته. قدرمنو ګډونوالو، ورزو د پروګرام په دې برخه کې یو ځل بیا هم د ترنم بڼ ته زمونږ استاسې د نن ورځې میلمه محترم بشیر احمد احمدی صاحب ته بلنه ورکوو تر څو تر مایکروفونو پورې تشریف راوړي او د خپلې خوږې حنجرې په ترنم باندې مو ونازوي. صدقه د شمله نامه رحمت للعالمین، خپل امت ته لوی انعامه رحمت للعالمین، صدقه دی شمله نامه رحمت للعالمین، خپل امت ته لوی انعامه رحمت للعالمین، ته به سر په سجده پروت یې شفاعت بارته غواړې، سر په سجده پروت یې شفاعت بارته غواړې، زه چې هلته شم ناکامه رحمت للعالمین، زه چې هلته شم ناکامه رحمت للعالمین، صدقه دی شمله نامه
رحمة للعالمين خبل أمتا لي إنعاما رحمة للعالمين دير قمرايم دير سركاشا ستابل عرات للينايم دير قمرايم دير سركاشا ستابل عرات للينايم ما وانا غور زيلا باما رحمة للعالمين ما وانا غور زيلا باما رحمة للعالمين صدقة دي شملة ناما رحمة للعالمين خبل أمتا لي إنعاما رحمة للعالمين جيت سار ناس يمستار أو زيتا أو هيتنا شاما ويا لي سر ناس تمستار او زيتا او هتنا شما ويا لي غير لدرود او لا سلاما رحمة للعالمين غير لدرود او لا سلاما رحمة للعالمين صدقة دي شملة ناما رحمة للعالمين خبل أمتا لي إنعاما رحمة للعالمين خبل أمتا لي إنعاما رحمة للعالمين جزاكم الله خيرا ده برنامج بدي برخكي تکړه نازک خیال او نوښتګر شاعر محترم رور مولوی بدری تکل صاحب تر دریزه پورې رابولو تر څو د خپل ځان سره راوړي ملګري د تاسو سره شریک کړي د هر ساکخ یا بس رتب او ورښتونو غوندې پر تا خیر الورا درودونه سلامونه دی وي ماشاءالله او د هر فلک عرش او کرسي لوح او قلم په انداز کودې کودې ستا پر خواږه نوم رحمتونه دی وي نات شریف ده وی ته د خدای د نور هنداره ستاره تلو ته څاري لاره د حجاز غر او هواره انتظار ټول ستا لپاره ته د خدای د نور هنداره ستاره تلو ته څاري لاره د حجاز غر او هواره انتظار ټول ستا لپاره او ته بشیر او ته بشاری ته ناجی خیر الخیاری ته تیارو ترون سهاری ته نگار در رب غفاری او لسپین مخ پورته نقاب کړه وصل زما د دید تناب کړه ما د ستا د استان باب کړه خدای را داسې اسباب کړه او ستا په نور زیبا افاق دی اتفاق ټول عشاق دی د عظیم نعمت مصداق دی نیکبختان یوم المیثاق دی او ستا جمال څومره ملیح دی ستا په شان چیرته مسیح دی دا صریح او هم تصریح دی که کلیم او که صبیح دی او ستا له نوم څخه سکون وړم پر زړه ستا هجر بلتون وړم لا تر څو به دا ازمون وړم ژوند پر لاره د جنون وړم او نازولی رب جلیل یې په اصیلو کې اصیل یې ته جمال کې بې بدیل یې څومره خوب بلا دلیل یې او ستا او نازولی رب جلیل یې په اصیلو کې اصیل یې ته جمال کې بې بدیل یې څومره خوږ بلا دلیل یې او ستا اوصاف له تدبیر تیر دی ستا د مخ تیږې بې شمیر دی د فراق په ځنځیر ګیر دی ستا پر نوم له ځانه تیر دی او د اخلاقو مجموعه یې ته مو خدای ته واسطه یې د تقدیس سپینه ډیوه یې لا مثاله دردانه یې او لازل تر ابدا بی اندازه او بی حدا پر تا درود دی وی احمد د بدری تکل سند ورزو محترم رور عبد الحکیم حکار سب تبلن ور کو درسو تر میکروفون پوری د شیف راوی او خپل شیر لتا سره شریک کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. مخلوقات البيوشان برابر ندي دديد مكيو دا أسمان برابر ندي أنبياء أو أولياء كشرا جماع خود النبي آخر زمان برابر ندي أنبياء كأولياء كشرا جماع دا النبي آخر زمان برابر ندي إيماننا دا جهان دا مؤمنانو هو دا صديق دا يو إيمان برابر ندي عادلان دا زماني وتر قيامتا دا فاروق دا يو فرمان برابر ندي دامن مت سخان پا جهان دیر دی دا عثمان بن عفان برابر ندی توریالی او بحادر مرد میدانا دا عالی شاہ مردان برابر ندی كتابنا او صحبي فمراتبو وعلى حق دي دا قرآن برابر ندي عالما دا زماني دي حموالا مرتبك دا نعمان برابر ندي شاعران پا جهان دیر دی حری اوزائی که و دملنگ عبد الرحمن برابر ندی دائما ابدا کثیرا کثیرا وی پوتا دی درودون نبی مصطفی وی پوتا دی درودون نبی مصطفی دائما ابدا کثیرا کثیرا وی پوتا دی درودون نبی مصطفی وی پوتا دی درودون نبی مصطفی اولین آخرین بهترین نبی اولین آخرین بهترین نبی دستا شان ستا مقام دا بلند و اعلا دستا شان ستا مقام دا بلند و اعلا وی پتا دی درودون نبی مصطفی وی پتا دی درودون نبی مصطفی دائما ابدا کثیرا کثیرا وی پتا دی درودون نبی مصطفی وی پتا دی درودون نبی مصطفی دا زمین و اسمان دا کل والا جهان دا زمین و اسمان دا کل والا جهان دا هر څه ذل جلال ستا په مخ را پیدا دا هر څه ذل جلال ستا په مخ را
ول پیدا وی پتا د درود نبی مصطفی وی پتا د درود نبی مصطفی دائما ابدا كثيرا كثيرا وفتا درودون نبي مصطفى وفتا درودون نبي مصطفى ستاسي پات پا دنیا کی هر جای بیانی گی ستاسي پات پا دنیا کی هر جای بیانی گی وارسان دی صفات کڑی یا خیر الورا وارسان دی صفات کڑی یا خیر الورا وفتا دی درودون نبی مصطفی وفتا دی درودون نبی مصطفی دائما ابدا كثيرا كثيرا وفتا دی درودون نبی مصطفی وفتا دی درودون نبی مصطفی ساحر نوم نرشم زار محمد عربی ساحر نوم نرشم زار محمد عربی مزمل مدسیر و یاسین و طوحا مزمل مدسیر و یاسین وفتا دی درودون نبی مصطفی وفتا دی درودون نبی مصطفی دائما ابدا كثيرا كثيرا وفتا دی درودون نبی مصطفی وفتا دی درودون نبی مصطفی جلال راشی تصور سختی تیرا کلی جلال راشی تصور سختی تیرا کلی وفتا دی پشپا کی لکورا آقا وفتا دی پشپا کی لکورا آقا وفتا دی درودون نبی مصطفی وفتا دی درودون نبی مصطفی دائما ابدا كثيرا كثيرا وفتا دی درودون نبی مصطفی وفتا دی درودون نبی مصطفی يوم لندا حق يار بو عجم كي زوريگي وتركو ما بخدا يا محبوب نا جودا وتركو ما بخدا يا محبوب نا جودا
وی پتا دی درودون نبی مصطفی وی پتا دی درودون نبی مصطفی لا شاغلی عبدالحکیم حکیار صاحب څخه نړۍ مننه کو د ادب په لور ډیر محترم جانان خدرخیل صاحب را بولو چې تر دریزه تشریف راوړي او ټولو راغلو مینوالو ته خپل د قلم تاندې کرښې ور واوروي. بې ادبه دې په در درته ولاړ یم، بې ادبه دې په در درته ولاړ یم، ګناهګار یم ټیټ سر درته ولاړ یم. بې ادبه دې په در درته ولاړ یم، ګناهګار یم ټیټ سر درته ولاړ یم. وچ سترګې خو والله چې بې شرمی ده، وچ سترګې خو والله چې بې شرمی ده، د عصیان ډک سمندر درته ولاړ یم. ابل پښې او سرتور سر دا ستا په در کې، ابل پښې او سرتور سر دا ستا په در کې، په زړګي پر هر درته ولاړ یم. دومره وخت چې لتال دومره وخت یې لتا لرې وم ساتلی، دومره وخت یې لتا لرې وم ساتلی، له نصیبه مرور درته ولاړ یم. زما خوله خو د توبې لایقه نه ده، زما خوله خو د توبې لایقه نه ده، په خاطر د پیغمبر درته ولاړ یم. زما خوله خو د توبې لایقه نه ده، په خاطر د پیغمبر درته ولاړ یم. عباسی په ګناه تور مخ درته راغلم، عباسی په ګناه تور مخ درته راغلم، یو بدبخته بختور درته ولاړ یم، یو بدبخته بختور درته ولاړ یم. ماشاءالله جزاکم الله خیر. یو نړۍ مننه قدرمن جانان خدرخیل صاحب چې د خپل قلم په څوکه پیلې مدغدرې له تاسو سره شریکې کړې. ورزو د پروګرام په دې برخه کې قدرمن ورور ناصر ناصح او شاهد الله نسیمی صاحب را بولو تر څو تر دریزه پورې تشریف راوړي او له خپل ځان سره راوړي کرښې له تاسو سره شریکې کړي. په وجود باندې قائل د ټول افلاک دی، په قدرت دستا ولاړ دستا املاک دی، چې کښتۍ هم بې نجاره نه جوړېږي، لوی جهان آبادول د چا د واک دی. دا د شهدو مچۍ وګورئ منکرو، رایستلې دغه چاترې اصل پاک دی. چارې ټولې د بندا هغه ستر زاد کړي، د خوراک د سخاک د پوښاک دی. د رب هم دعای مدام حیدر جانا، دریاب کی هم اسماک دی. د زلف ټال کی خوشبو د جنت و زنگ دا، د جانان حسن تسپگمی بپکتو زنگ دا، د جانان حسن تسپگمی بپکتو زنگ دا. د
جانا د زلف ټال کی خوشبو د جنت زنګدا د جانان حسن تسګمای بپقتو زنګدا د جانان حسن تسګمای بپقتو زنګدا شبا أصحاب محمد رسول الله تكتل د آرام صابي بزرو لك زنگو زنگدا د جانان حسن تسبق مي بپکتو زنگدا د زلف ټال کی خوشبو د جنت زنګدا د جنان حسن تسبق مي بپکتو زنګدا د جنان حسن تسبق مي بپکتو زنګدا تسبغمای باپ کتو زنگدا د زلف ټال کی خوشبو د جنت زنگدا د جنان حسن تسبغمای باپ کتو زنگدا د جنان حسن تسبغمای باپ کتو زنگدا زنگدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنگدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنگدا او محبت او شفقت کی مثال نشته د گران د محبت توري د یار پاس په بڼو زنګدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنګدا د زلف ټال کی خوشبو د جنت زنګدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنګدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنګدا آیا سرب دک نصیب کړی د جانان یو دیدار آیا سرب دک نصیب کړی د جانان یو دیدار هاغه دعا د نیمشپو قبل دو زنگدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنگدا د زلف ټال کی خوشبو د جنت زنگدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنگدا د جانان حسن تسبغمای باپ کتو زنګدا رازو د پروګرام وروستۍ شوبو کې په ډېر درنښت بلنه ورکو ښاغلي مولوي عبدالعزیز عزیزي صاحب ته تر څو تر دریځه راسي او درنو برخوالو ته خپل چمتو کړی نظم ور واوروي.
ودربار تدرا غلي گناہ گاریم ذل جلالا استاد رحم امیدواریم دا عمل سمن منشتا پتشلاسیم ستا غفران وار مربنا قراریم ستمنو د جهان یم زور ولی ای غم خورا نظر وکڑا خوار زاریم کگا غاڑا میرا شمائل دی مبارک ٹول دی خواگن منی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات ستا شمائل دی مبارک ٹول دی خواگن منی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات دمرا اوچتا مرتبہ در کڑی خدای دل ہر چل نڑی ٹولش وی تیارے راغلا رناستا پراتلا نرسی دیشی انسو جن پری موصف دی کم ملک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات ستا شمائل دی مبارک ٹول دی خواگل منی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات لری مل حسن جمال عجب اعجاز اوستر کمال دا اولو العزم نابغا ٹول دی قائل ستا پجلال ستا پو صفت کی ای حبیب زما ادراک او خیال شورک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات ستا شمائل دی مبارک ٹول دی خواگل منی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات ستا دا رحلت لدرون اثر خنجر استا لید عمر نوال جون صدیق اکبر پدر عثمان علی حیدر بلال پتاپ سی ملال دا شام پلو شو بیدرک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات ستا شمائل دی مبارک ٹول دی خواگل منی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرات اخلم ستا پنم آرام غوڑم لتا دا کوثر جام عظمت در کڑی ذل جلال دا انبیاء و یہ امام کشومی پا
پل دستا پر پل حلا بشم لمانا ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرک ستا شمائل دی مبارک طول دی خواگا لمنی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرک کلا بدر شمنک دستا تر مدین منور بدری تکل کشوم در پلستا تر کوسی مطهری کلا بدر شمنک دی تر مدین منور بدری تکل کشوم در پلستا تر کوسی مطهری نسم غلاف تا دروزه پدوارو لاسو باندی کلک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرک ستا شمائل دی مبارک طول دی خواگا لمنی ڈک دستا پشان کی وائی رب ورفعنا لک ذکرک ل حاجی صاحب محمد عزیز زاهد صاحب څخه بدرنشت هیله کوو چې راسي وی تیندکونه خوري په کندو کې غورځیږي چې له لاسه چاول کړي زیبا سترګې چې حق ویني چې همیشه حق ته ګوري څه حق بینی دي زما د حیا سترګې چې هر وخت ما په کجلو تورې کړي دا لارښود دی دا زما رهنما سترګې لحیان و تزیر کتلی نشم دا غسترگی دی زما دی پیشوا سترگی ای زاهده چه تیاره بو پریرنا دی و لسون که خودی و لما سترگی